बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स वाजिद हाशमी उम्मीद कोम چې ټول بخیر په بایننس ټیکنیکل انالیسس باندې زما ویډیو شروع کړی دی دا ویډیو نمبر 2 دا ویډیو نمبر 1 کې موږ په ډیټیل سره ډیسکس کړو چې مطلب ټایم ډیوریشن څنګه به موږ چې کو بیا ما کوم ټیکنیکل انالیسس د ام ای او مطلب نور کوم ضروری فیچرز چې او ټول ما ډیسکس کړو 1 بای 1 کچانه کې تلی برابر رائټ کارنر کې به تاسو په لینک باندې راشي وای کلیک کړئ هغه وګورئ نه ویډیو نمبر 2 چې دا هغه په مزید په نورو ټیکنیکل انډیکیټرز دا چې هغه موږ ته څخه ټیک ته صرف موږ ام ای کړه نو وسو موږ دوه درې نور کو ټیکنیکل انډیکیټرز نو هغه په ډیټیل سره کو دا غیر مخکې تاسو ما په یوټیوب چینل باندې نیو یې سو کایندلی سبسکرایب مای یوټیوب چینل واجد هاشمی د پښتو ژبه کې سونه هم فرلانسینګ ریلیټډ ویډیوز دي هغه ټول په دې باندې ډیسکس کیږي ان شاء الله تعالی سو لیټس سٹارټ اور ټاپک ها راځي بایننس کولاو کوي ما تاسو ویلو تاسو په موبایل هم کولای شئ زه په لیپټاپ باندې په دې ټایم کې زګه کومه چې ټیکنیکل انالیسس په لیپټاپ باندې تاسو وخم نو مطلب هغه ډیر زیات اکوریټي ٹھیک ده ها اوس دا کولاو شي ته بل ویټ وکړو 4857 ګوره اوس دا ما بیل کاین سرچ کړی دی زبل وړو ما so I will use BTC okay BTC پر وړو ما ټیک شو ها سینګوي اوس already منګه MA کړه و ټیک شو اوس په منګه نن MA شوی دی EMA اوس EMA کې نوی سوم نشته صرف لوګټه پرایس اکوریسی په کې راځي مطلب تاسو په دې باندې کولای شئ نور هغه سیمه قشه دی صحیح شو یلو لاین دی پینک لاین دی هغه بلو شانت لاین دی ټیک ده هغه سیمه خبر ځانته دوی ګوره پرایس یلو برتل جو پرایس بر شوی دی ک یلو خطر غل نو پرایس خطه شوی دی ټیک ده اور دا هغه دغه دی او دلته کې ټایم ډیوریشن تاسو چینج کولای را چینج کولای شئ 3 غنټو کې 2 غنټو کې 1 غنټه کې 15 منټ کې 30 منټ کې 3 منټ کې هغه تاسو چینج کولای شئ په نو ما ډیټیل سره خبرې کړئ ګورئ وس ګورئ په دغه لک پرایس تاسو مې پرایس په ایڈوانس لیول باندې خای ګورئ څنګه وایي دلته کې نه دا دی مطلب هغه والیوم او دا خای وس ګورئ دلته کې دا تاسو مې ویلو دا کم کلر چې دی دا سره دا ډاون کلر دی نو دا ګورئ دا اوس بره دی دلته نو پرایس ډیر زیات خطر غلې نه او یلو چې دی هغه لګ په برشوي دی نو مطلب په بره روان دی که تاسو لیدلې نو بیټکاین د پرون په دی خاصه دا په ګوت من دا غټ کم لک صبر لیپټاپ دا ټچ استعمال کوم چې پاسانه وشي ګورئ ګورئ ویک والا زر سلیکټ کوم ویک والا ګورئ وګورئ په ویک کې ګورئ ایوریج پرایس چې موږ د خې هغه دلته کې زه په دې باندې ټچ کوم ګورئ په دې باندې ټچ کوم ګورئ ایوریج 2179 دی وای دی 21000 یا 21000 وسو اته کم اته سوا صحیح شو د پښتو بری څوک اکثر زلک خطا کیږم هو تاسو بیا مطلب ځان ته سیټ کوی زې په ځکه پښتو کې وایم چې افغانستان ولا کسان کم ګوري هغه د بیا د اردو سینو ورزي نو زه بیا انګلیش دغه استعمالوم پښتو صحیح شو نو پرایس چې دی هغه دلته کې مطلب د دلته دا خینو مطلب د پيوش پکې هغه دلته کې هغه دیکره والله نه دې ځکه نه دیکره والله 21 نه ډایرک 17 غلې د لاندې پرایس وګورئ 15 تر غلې نو د اوسم وای چې دا کم ایوریج پرایس دی هغه په دې ځای کې نو دا بولنګل شو ټیک شو وس بولنګل سوري بولنګل نو ای ام ای شو صحیح شو دا دبليو ام ای فری دی کوم سیم دغه شته رب شو بولنګل دا بولنګل چې دی کنه په دې کې وس اصل کار په دې کې ټیک شو دا ای ام ای ختم کوم دا ټول تاسو به یوزم اپلای کولای شئ خو بیا سره کنفیوز کای ها وس ای ام ای EMA موږ سرچ کو یا کم یو دی سوري EMA او شو ټیک شو ها بولنګل درالو اوس بولنګل کې څه دي ټیک شو بولنګل هم سیم عقل عینونه خي خو د سره شاته شیډو زوم خي او پدې کې اصل خبره دای کنه چې کله هم پدې کې تاسو کوئی ولی بولنګل کې زړه کراس کوم ډالر کو ها ګور په بولنګل کې کله هم چې دا لاین کراس کوي کنه بر دا لاین نه یې دا چې د په شین باندې مطلب ټچ شي اول برنه لاین نو دی مطلب دا دی چې پرایس په برزي ټیک شو په بولنګل کې دی مطلب دا دی چې پرایس په برزي چې وس دی کله په سور باندې دا لاندې نه ټچ کی کنه دلته کې ګورې دلته کې دا ټچ کړل نه دا ځای نه ګورې دا ما چې کم دغه کو په سور باندې دا لاین ټچ کړل نو دینه پس تاسو ګورې دینه پس په خطه نور راغلې بیا نورم راغلې بیا دې دې کې بیا راغلې
خو دلته کې بیا دې کې واپس بیا کم بیک کړل دلته کې بیا دا لاین ټچ کړل نه چې دا لاین ټچ کړی دی تاسو ګورئ وس بولنګل کې چې دا لاین دلته دا کم کراس نشان چې زما راځي دا ځان دا کوی شي شو په دې کې ز دا کوله کوم ها لپټاپ کې او ز سو کما کې ټیکس یا ماوس کرسر روانم صحیح شو ګورئ ماوس نو select text draw ایده وشو صحیح شو ګوره دلته کې دا زه ټچ کړلای نه چې دا زه ټچ کړی دی نو چل شوی دی د دې ځګنه پس وستا سو ګوره دی بیا په بر روان شوی دی لکه خطر غلې خو بیا ګوره دی بر بیا تل صحیح شو نو روان دی بیا دی دا زه ټچ کړل نو مطلب بیا پرایس په بر روان شوی دی خو بیا دلته کې چې سور بیا دلته رسیدل نو بیا یو پرایس مطلب بولې بیرش راغله په خطر پرایس راغله بیرش مطلب په خطر پرایس راتله دلته چې بیا دا زه ټچ کړی دی نو مطلب دې ځګنه بیا یو کانستنټ لاین نیولې دی ګوره او د سکیږي اوس په بر روان دي نو دا ځانته مطلب بولنګل کې پدی چل باندې موږ ټریډینګ کوو صحیح شو اوس نیکسٹ راځي دا اوس کراس کما کراس اوکې ها تاسو شو دا ختم کما صحیح ها اوس نیکسٹ راځي سو پدی پسې راځي کم امپورټنت هغه چې دی هغه ته موږ وایو یو والیوم بس والیوم تراوي صحیح شو والیوم ګوره د والیوم کار سره دې ته ګورئ د والیوم اسانه خبره ده چې کله والیوم سی وای پرایس په سیوا کیږي ټیک ده چې کله والیوم سی کمیږي نو پرایس په پخته راځي ټیک شو دا خبره ځانته کلیر کړئ چې د والیوم کې اصل خبره ده چې والیوم مطلب دی لاینو ته ګوره دا والیوم دی دا ګوره دا دلته لیکلي دي کنه زه دا بیا دا غواړم او دې څنګه دا کو صحیح دا نه دا والیوم دی ټیک شو وس د دې سره ګوره دلته چې والیوم سی وکیږي نو دې صحیح مطلب دې په پورته رواني خو د دې سره دلته لاندې د لاینونه نه چې شینی چې مطلب دا سره والیوم سی وا چې سوري والیوم په خطه ټیک شو وس د دې سره تاسو صرف د سیمه کوی دا ما اوس یو دغه راړول لګنه سوري دا کراس کما دلته وګورئ تمہارا 1 ویک راړول تاسو 15 منټ هغه جدا کته شي ټیک شو 15 منټ هغه راوړوي हमारे 15 मिनट अगर वाड़ा वस्ता वॉल्यूम पूरे चेंज की गए जर जर चेंज की गए 1.9945 के सही शो और अखवा यूएसडीटी के वॉल्यूम छिदे अगर सर दा बीटीसी की यूज वॉल्यूम खाई यूज है यूएसडीटी के खाई तो पाई के वॉल्यूम से 33.314 मिलियन सही शो वस दलता गुरे दलता वॉल्यूम ढेर सिवा शो गुरे खास बदी जी क्लिक को म गुरे वॉल्यूम ता गुरे दलता सूरे अवल जान दा क्लियर कई 1.63 देगा ना वस दा लाइन पर पूरा दल लेगा ना ज्यादा क्लिक को म गुरे हां 1.76 का ना वस दलता गुरे पदी जे के गुरे 14 ته دل 1.9 ځکه پرایس په پور تر روان دي نو والیوم موږ ته صرف د پرایس دا مطلب ویریشن خای چې دی اوس په پور تر روان دي کې په خطر روان دي چې والیوم سونه سی وای نو دی مطلب دا چې کاین په پور تر روان دي ٹھیک ده تاسو دې نوم بیا چیک کولای شئ دا هم کلیر شو دا ځان ته یاد ساتئ چې دا سره وایي خاص دې ځکه نو موږ معلومه وي ٹھیک ده ګورئ نو دا لګ ټایم به لګي خو ځان تاسو صحیح پوه شئ دا نه دی ګوره دا کینډلز دي چې کله شینی والیوم بس یو وای چې کله ریډي والیوم بر ډاونی ما تاسو एग्जांपल درکو کله شینی والیوم بس یو وای دا ما 15 منټ کې راډول لسی دا چې کله ریډي والیوم بس صحیح اب نه غي मतलब ریډي نو والیوم په خطه بیري شي په خطه بر رواني دا اوس ختم کم صحیح چې اوس په دې بل باندې تاسو پوه کم وس راځو بل یو دا غي نوم دی څه ډیر زیات ضروری دا یو دی ٹھیک شو MACD څه MACD دا ما سلیکټ کو سینکوي واس د MACD د دې کې سره کار نشته صحیح شو دا زلک تاسو دا وګم تغییر دې کې سره کار نشته سینکو دا دته من کراس کو صحیح شو دا څه شو دا به څه کم دا دې کې سره زمون کار نشته ٹھیک شو وس د MACD کار سره هغه دلته دی دا لاندې دا زینه دی زمون کار بدلته ٹھیک شو कलर चेंज कमा دا بزر علما دسی کلر چې بدغه کې نه یې کنه نو بلیک پې کوم صحیح شو زمون کار دلته دی صحیح شو د MACD چې کوم انډیکیټر دی د دې کار دلته دی دا ډیر زیات ضروری دی په دې ځان پوه کړئ
اوس ګورئ په ام ای سی ډي کې دا چینج کیدی هم شي ټیک شو دا لاینونه نه دي دا چینج کیدی هم شي چا پای کې بس زیړی او چا پای کې بد بلی خو دلته کې زما سره یو پینک دی او یو بلو دی اوس په تاسو وینئ چې دلته کې د دې کار سره دا دې چې نه ځای یو دا سره آن کم ام ای شو دا آف کما دې سره نشو کوي ټیک ده والیوم سره آن کو څنګه دا بل لاین شو کی قضا هغه نشو کوي ټیک ده دا دې بند کم چې دا ته بیا کنفیوژن نه راوړي ها ګورئ اوس د ام ای سی ډي کار دا دی چې کله پرایس ګورئ دلته کې دا زه لږ رازوم کم اور 15 منټ نو دا زه 1 هاور کم صحیح شو 1 هاور شو ګورئ چې کله دا لاین نه دی که څه سره زیړو نو خیر دی زیړ وای که څه سره بل کلر نو بل وای چې کله دا لاین نه دی دا لا پاسه دا یو دا بلو کلر نو دی مطلب دا دی چې پرایس په بر روان دی صحیح ام ای سی ډي موږ ته دا انډیکیټ کوي ګوره زدا دا تاسو دا کم دا لاین نه دی دا صحیح شو دا لاین ادي لاین مطلب دا دی چې د کله په دې پینک کلر باندې لپاسو نو مطلب دا دی چې پرایس په برزي چې د کله خطه شوی کنه پرایس په خطه راځي وس ګورئ دلته کې وګورئ دې ځکه تاسو ګورئ بلو لاین چې دی هغه څه شوی دی خطه شوی دی او پینک کلر چې دی هغه بر شوی دی نو پرایس په خطه راغلی بیرش شوی دی دلته کې بیا وګورئ دلته بیا بلو لاین چې دی کنه هغه بر شوی دی او پینک خطه شوی دی نو پرایس بیا مطلب بر خطه لري وس دا کراس کوم موزه لګ دی خورشم دی خورشم دی ها ګنټه بدل کم ټیک شو دا ما ګنټه راوړل الله زوس تاسو کما دا چینج کم ستا دا لګ وړي کم ما کړه ها 1 ویک ته مې راوړو ټیک ده اوس په 1 ویک کې ګورئ په 1 ویک کې دې څه کار دی څنګه وایي دا راواله اور دا دې ختم کړه څنګه وایي په 1 ویک کې دې څه کار دی ګورئ بلو لاین چې بر شوی دی نو دلته ګورئ دا بلو لاین دی دا بر دی نو دلته کې دا پرایس سره بر خطل له اوس که دلته کې بلو لاین راخته شوی دی نو وګورئ څه چل شوی دی بیرش ته په خطر تاسو سیلینګ کوئ بایینګ بنه کوئ ټیک شو چې کله بلو لاین خطه شو نو تاسو سیلینګ شروع کړئ که تاسو هفتې لاله که ورځې لاله هغه بیا په حق ریټ کې حق دغه کې تاسو کوئ هلته بره میپ کې ګورئ کم دغه چې دی ټایم چې دی پای کې ګورئ چې کم ځای کې څونه وخت لپاره تاسو هلی د هغې کې ګورئ زه لکه اوس فار ایگزامپل دا ما د یو هفتې راړولې او زه انالیسس کوم زه به دا ځان ته رازوم کم ټیک شو ګورئ دا داسې کوم زه ځان ته رازوم کوم لکه فار ایگزامپل دا ځای دی صحیح شو دا ګورو کې شه فار ایگزامپل دا ځای زه یو هفتې لالم ټیک شو زه به یې چل وکړم خاله لږ ساوند دی ودرېږئ چې دا لږ ختم شي ټیک ده نیکسټ زه خبرې کوم ها د سایرن اواز نو ما ځکه کوي چې زه لږ دا فاس کوم ټیک شو ښه اوس ګورئ فار ایگزامپل زه څه کوم د یوې هفتې لپاره دا کاین الب دا کم کاین چې ما سرچ کړل بیټ کاین زه به دلته وګورم چې اوس دا بلو لاین چې کم دی که نه دا بلو لاین چې کم دی دلته کې دا ځای ټچ کړی دی یاره دا یې ټچ کړی دی او دی په بره شروع شوی دی چې په بره شروع شوی دی نو راشه په نیکسټ هفته کې دا اوس په بره واله ټیک ده دا اوس په بره واله نو اوس ګورئ چې دا دلته په بره واله مو دې ته زه یو هفته صبر وکړم دا به سیده دې ځای کې ته ختل دی که نه دی وګورئ ختل دی که نه اوس ګوره دغه ځای کې بیا ډاون پال په ښکته را روان شوی دی خو خیر زه به دونه نه یېرېږم چې لا خو لاین خو نه یې ټچ کړی زه ورته څه نه یم زه اکثر وایم موږ به اوس ټریډینګ نه کوو زه ځکه وایم چې زه دلته کې ما انالیسس کړي چې دا به اوس په ښکته راځي یا به به راځي ګورئ چې زه دلته وګورم یاره بیا یې لاین پینک لاین د جنکو کلر بیا ټچ کو لانجه جوړه کړه چې جوړه یې کړه نو مطلب دا دی چې دی به اوس په ښکته راځي که نه ګورئ په ښکته راغلی که نه دی وګورئ صحیح شو زه به بیا ویم چې ورور اوس په ښکته را روان دی هله په مخه په ښکته هله خیر دی لږ به اوبه راځي خو پلار یې هم په بره نور نشي تللی چې دې ځای کې ته راورسي یاره دلته کې بیا لږ کم بیک وکړو ګوره په بره روان شو یاره دې ځای کې بیا ټچ کو یار بیا به په بره ځي وګورئ بیا په بره تللی دی لږ ځای خیر خو بیا یې دونه وس نه دی شوی بیا په ښکته را روان شوی دی بیا یې ټچ کړی دی چې بیا یې ټچ کړی دی نو وایي دی دې ځای کې ته را رسېدلی اوس یې دلته بیا ټچ کړی دی نوې هفتې دې شروع دي که نه
نو دلته کې وګورئ بیا په بره روان دی نو کوڅو په بره علي نو بیا هم لکه مطلب چانسز شته وګورئ دلته کې بیا لږ مرۍ یې راښکته کړې ده نو خطره جوړېږي نو دې ته بولینګل سوري دې ته موږ څه وایو دا ز کراس کم دا واز لږ زوم آوټ کم out اوکې ها بس د دې څه کما دې ته MACD موږ وایو څه ورته وایو MACD صحیح شو نو دا و انالیسس امید کوم چې تاسو په دې پوهېدلي یئ انډیکیټرز دا ما تاسو دې کې پورې ووایي که اوس پکې نور څه ضروري دي هغه ټول به زه تاسو ډسکس کوم نو پرابلم ها صحیح شو دا پیډ کورس نه دی بالکل فری کورس دی یو کین واچ اټ اني ټایم اوکې الله حافظ